چې جوړېږي زمونږ په افغانستان دی په جوړېدلو دی او هر سړی په کې الګوي دا بمونه څنګه جوړېدلو دی هر سړی بے ناکامه دی هر سړی بے ناکامه دی اوسېږي په کې دومره دغه ډزماران چې په کې اوسېږي هر یو ناکامه دی هر سړی په کې بمونه الوزېږي زمونږ خویندې کونډې په کې کونډېږي خوشحال کسکر زندهباد زندهباد خوشحال زندهباد اشرف غني بابا ولس ساتي دومره اشرف غنی بابا چې دومره چې ولس ساتي یو شیر واضح شیر ورته پتمه دي څنګه به راشي زمونږ سوله راځئ چې زمونږ ملیان ورته پتمه دي څنګه به راشي دغه سوله راځئ ټوپک کېدو قلم واخلو راځئ ټوپک کېدو قلم واخلو څنګه به راشي دغه سوله راځئ چې په جمع دعا وکړو راځئ چې په جمع دعا وکړو څنګه به راشي دغه سوله گندگی دے تم رکھیں گے لگتی جو بے اسنا کاما چھ پہ وری کی تا دمر تا نڑ چھ پہ وری او واہ سمر شین اسنا دے گا ہاں کنڑ چھ پہ وری وا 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 ڈیرا تا ڈیرا تا کو پیرا وانی وا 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 ازان بس شیر بیا گا زان زو خوشال زو خوشال کوکو زو خوشال بدی نیم دے لختی پسی میو دان وی او کا اپری نور تا پیو اور تا پکی دان زو خوشال نیم چتا وان دے پکی اور تا چور دان نم تو نیم جانا دے وا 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 سبحان اللہ وی دے کی سبحان اللہ الحمدللہ بیو ماشاء اللہ سمرچ چرچان دی گنا دا خدا سنگ چرچان دی ہر سڑے دا چرچ رہی خدا گنا دا مسکان تو خراب ہوئے یار دے سگریٹ پسی میو گاڑی سے اب تو وقت اس خبر کو کسکرے مات کے ہاں ماں دے خوشالا وہ خوشالا سگریٹ پسی میو دال کان نیو نیو ال کان اس کی یار ڈیرا بے سر مو دل تا میں اس کل دا دے کان دی لختی کی ہو گل دو گل دو وا وجہ دا ہاں سو دان سگ خیو دان اخری ہاں گل دا تو شیر او گلالا تو شیر ہوا والا کتا گلالا نے پی جنب نظر جند والا خی نہ یو بل خستہ شیر ہو بس اخری شیر وابی پچھ شیر رشتے شنی شنی واوری واری گے افغانستان دا ولاد نے جوڑی گیا شیر نو غمیر دی وہ زمان استاد مدرسہ استاد مدیر دے